بسم الله الرحمن الرحيم. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث مهلكات شح مطاع وهوى متبع واعجاب المرء بنفسه. رواه البزار في مسنده والطبراني في معجمه. د دې نننی بیان عنوان دی حرامواله او حرمت اعجاب، ترک اعجاب، پر خودل اعجاب. اعجاب څه ته وایي؟ الاعظام بما يصدر من الإنسان وإن كان معه تحقير غيره فهو تکبر. اعجاب دې ته وایي چې انسان ځان لوی ګڼي په سبب د هغې خبرې او په سبب د هغې عمل چې دی کوي. د دغه په سبب چې کومه خبره ده کړې یا کوم کار دی کوي، نو دی د دغه په سبب دغه کار خپل او دغه خبره خپل دا لوی ګڼي، نو ځان لوی ګڼي. او که چېرته د دې سره سره د بل چا بل څوک سپک ګڼي، نو بیا دا یوه درجه ډبل ګناه شو چې دې ته بیا تکبر وایي. دویمه خبر دا ده چې دا اعجاب چې سړی خپل عمل خپل کمال لوی ګڼي، ځان لوی ګڼي. د دې باعث په انسان څه وي چې ولې دا کار کوي، چې خپله خبره خپل عمل خپل کمال لوی ګڼي، ځان لوی ګڼي. د دې باعث چې دی یو دا ده چې حب المحمدة ودوام تزکیة النفس، خواخه ګڼي صفت کول، خپل صفت کول. چې څوک د ده صفت کوي نو دی دا خوښوي. دویم، همیشه د پاره د خپل نفس صفایي بیانوي. نو دا د دې خبرې باعث دی چې د انسان کې اعجاب دی. دویم باعث چې دی هغه الاطراق فی مدحه فی وجهه والمبالغه فی توقیره. دا د خارج نه دی. اوس د بل چا د خوا نه چې ډېر زیاتی کېږي، ډېره مبالغه کېږي د ده په احترام کې، د ده په قدر کې، یا د بل چا د خوا نه ډېر زیاتی مبالغه کېږي د ده په صفت کولو کې، نو دا د دې باعث ګرځېږي چې دی ځان ته لوی سړی وایي، اعجاب پکې راځي. دریم سبب او باعث دا دی د اعجاب چې په انسان کې اعجاب راځي، ظنه ان عنده من الکمال ما هو سبب لاعطاء الله اياه النعم الكثيره العظيمه. دریم سبب دا دی چې سړی ځان لوی ګڼي، خپل کمال چې ده دا ګمان دی چې دا ما کې کم کمال دی، ما کې کم کمال دی. چې مثال ښه علم دی، یا ښه سخاوت دی، یا ښه جهاد دی، او یا ښه اخلاق دی، یا ښه دعا ده، یا ښه نوافل دي، یا ښه اذکار دي. د داسې ګمان کوي چې دا ما کې چې کم کمال دی،
دا د دې سبب دی چې الله تعالی ما ته دغه لوی لوی نعمتونه راکړي. زه د دې مستحق یم ځکه چې ما کې دغه کمال دی. نو دا دریم سبب د دې دی چې په انسان کې اعجاب راشي، ځان لوی وګڼي. دریمه مرحله د مسلمان په ژوند کې، دریمه خبره د مسلمان په ژوند کې او بیا خاص کر د صالحان او د نیکانو خلکو په ژوند کې 5 مرحلې راځي. اوله مرحله د څه ده؟ د علم ده، چې یو سړی د قرآن او د سنت عالم دی، یا په مرتبه د فرض عین کې یا په مرتبه د فرض کفایي کې، خو د قرآن او سنت علم ورسره دی. دغه د قرآن او سنت علم چې د سره دی، دې کې 2 جانب دي. یو جانب د کمال دی، هغه جانب د کمال ادا دی چې پورا علم د قرآن او پورا علم د حدیث ورسره دی. د هغه جانب د کمال دی. خو جانب د نقصان او هغه څه دی؟ هغه دا دی چې دا سړی د انسان د عالم د ځان سره فکر وکړي چې د سره پورا علم د قرآن او د حدیث شته په مرتبه د فرض عین کې، د مرتبه د فرض کفایي کې. نو دا به ډیره مشکله وي چې د عالم سره پورا علم د قرآن او پورا علم د حدیثو دا موجود وي. خو ظاهره ده چې کچېرته د علم پورا په قرآن کریم په علومو او د حدیث په علومو وی، په هغې مطلب دی دا اخلي چې په کتابونو کې شته او د کتابونو مطالعه کړي. دا ګوره علم نه دی. علم هغې ته ویلی شي چې هغه د انسان په ذهن کې او په قوه عاقله کې الحاضر عند المدرک وي. نو چې علم دې ته ویلی شي چې هغه د انسان په قوه عاقله کې او حاضر عند المدرک وي، نو بیا ولې یو انسان سره د دې چې ډېر لوی عالم ځان ګڼي او خلک هم لوی عالم ګڼي، نو بیا په اکثرو مسایلو کې د مراجعه کوي، شروحو ته مراجعه کوي، کتبو ته. نو معلومیږي چې په دغه مساله کې چې د مراجعه کوي، دغه مساله کې د عالم نه دی، ځکه علم هغه نه دی چې هغه کتاب کې دی. نو دی په دغه مرتبه کې په دغه مساله کې د عالم نه دی، بلکې دې مساله کې د لاسی. نو معلومه شوه چې علم کې دغه مرتبه د عجز ده. دارنګې دویمه مرحله هغه بیا د عمل ده. په دغه علم کولو باندې د عمل مرتبه ده، د عمل مرحله ده. عمل چې دی هغه بیا 2 قسمه دی. عمل کول په فرایضو، عمل کول په واجباتو، په سنتو، په مستحباتو، او ترک او پرېښودل د محرماتو، د حرامو، ترک او پرېښودل د مکروهاتو. دا مرحله د علم ده، د عمل. نو په دغه مرحله کې چې د عمل ده، ټول فرایضو باندې عمل کول، په ټول واجباتو، په ټولو سننو، په ټولو مستحباتو، او ټول محرمات پرېښودل او ټول مکروهات پرېښودل. نو دا به ډېر شاذ و نادر چې دا مرتبه د کمال په چا کې وي. نو دلته بیا د دویم مرتبه کې خامخا راغله چې هغه مرتبه د عاجز ده، مرتبه د نقص ده په عمل کې. دارنګې دریم مرحله په
انسان کې او بیا خاص کر په یو صالح انسان کې هغه د احسان احسان په یو عمل کې چې ته یې کوې یو صالح عمل کوي نو هغه کې اخلاص صرف و صرف د الله رضا مقصد ګرځول او په هغې عمل کې اتقان عمل ښه قوي کول د هغې عمل چې پوره د قرآن د سنت سره موافق او بل په هغې عمل کې حضور هغې عمل کې حضور چې ته هغه عمل کوي نو هغه ستا نفس حاضر وي چې شي ته د الله تعالی کبریا او عظمت نو اخوا دې خوا دې ذهن لاړ نشي نو په احسان کې دا درې شیان یو اخلاص او بل اتقان او بل حضور نو د احسان په دې مرحله کې دغسې مرتبه د احسان دا خو به ډېر شاذ و نادر په انسانانو کې نو معلومه شوه چې په دغې مرتبه کې انسان څرنګه دی عاجز ناقص څلورمه مرتبه ده که یو سړی په علم کې کامل د قرآن و سنت په عمل کې کامل او احسان کې کامل څلورمه مرتبه اوس راځي څلورمه مرحله چې په انسان باندې الله تعالی نعمتونه کړي لوی لوی نعمتونه دا خو یو دویم دا دی چې دا لوی لوی نعمتونه داسې دي چې هغې بیا د هغې شمار نه دی معلوم قرآن کریم کې الله تعالی وایي چې وان تعودوا نعمت الله لا تحصوها که چېرته تاسو د الله تعالی نعمتونه شمارئ نو نه یې شئ شمارلی نو دغه نعمتونه چې هغې مقدار و اندازه انسان په وسه کې نشته چې وشمري نو د هغې د شکر د ادا کولو به دی څنګه د هغې شکر به دی څنګه ادا کړلی شي لکه لنډ یو مثال دا د سترګو نعمت بیا اتیا کاله ته پې لیدل کوي د غوږونو نعمت چې بیا اتیا کاله سل کاله ته پې اوري د ژبې نعمت چې بیا کاله اتیا سل کاله ته پې خبرې کوي دارنګې د غاښونو دارنګې د زړه خو دا د بدن ټول اعضا چې راواخلي او بهر نعمتونو خو پرېږده دغه ستا په بدن کې چې کوم نعمتونه دي دا اتیا کاله چې ته یوازې د سترګو هغه نعمت شپه ورځ اتیا کاله تا پې لیدل کړي نو دا ته شمارلی شي نه نو د هغې شکر به څنګه ادا کړلی شي نو دې څلورمه مرحله کې چې نعمتونه دي نو بیا هم انسان څنګه شو ناقص عاجز پنځمه مرحله که یو سړی دام ادا کړي کیدی خو نشي بلکل کیدی نشي خو بیا فرض که چې یو سړی د خپلو نعمتونو شکر د ادا کړلی شو فرض نو بیا پنځمه مرحله ده هغه دا ده چې د الله تعالی صفات د کمال صفتونه او اول دا ده چې موږ ته معلوم نه دي انبیاو ته نه دي دویم دا ده چې شمار یې نشته نو اوس چې ته د الله تعالی حمد کوي ثنا کوي هغه چې حمد و ثنا د الله تعالی کوي چې هغه د الله تعالی د صفاتو سره مناسب او لایق ده دا هیڅ کله انسان نشي کولی ځکه د الله تعالی صفات هغه معلوم نه دي شمار یې نه دی نو د هغې موافق به څنګه ته د الله تعالی حمد و ثنا ووایي
په خپل نبی علیه السلام چې په ټول انسانیت کې اکمل ترین انسان دی هغه څه وایي لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك نبی علیہ السلام الله تعالی ته وایي چې زه نشم شمارلی ثنا او صفت درسته هغه چې ثنا او صفت لکه تا چې د خپل ذات کړی نو نبی علیہ السلام د چی شي اقرار کړی د عاجز نو د الله تعالی د صفاتونو داغه ذکر او داغه باندې د الله تعالی ثنا کوم د هغه باندې د الله تعالی حمد کول نو دې کې بیا هم انسان څنګه شو عاجز قاصر نو په دې پنځو وړو مرحلو کې کده علم دا کده عمل دا کده احسان دا او کده شکر د ادا کولو د الله تعالی په نعمتونو پتا باندې او کده ثنا او د صفت کولو د الله تعالی په صفاتونو په دې پنځو وړو مرحلو کې انسان څنګه دی قاصر عاجز ذلیل دی کمزور دی په دې ټولو مرتبو کې دا نتیجه وروته نو چې په دغه ټولو مراحلو کې عاجز شوي ذلیل شوي او عابد شوي نو اثر په دا مرتب شو چې انسان په دې ټولو مرتبو کې داسې عاجز دی او ذلیل دی کمزور دی نتیجه او ثمره په دا مرتب شو چې یو انسان ځان لوی ګڼي یو انسان ځان ښه ګڼي نو دا دې ته وایي اعجاب نو دا اعجاب څنګه دی حرام شو ګناه ده هم په شریعت کې هم په عقل کې عقل کې ګوره دا پاس دلیلونه ما تاسو ته وي چې عقل څه وایي چې ته په مرتبه د علم کې داسې ناقص او قاصر په مرتبه د عمل کې داسې قاصر او ناقص په مرتبه د احسان کې په مرتبه د ادا د شکر د الله تعالی کې او په مرتبه د حمد او د ثنا د الله تعالی کې نو عقل دا وایي چې ته عاجز یې ته د کمال خاوند نه نو چې ته عاجز ناقص د کمال خاوند نه نو څنګه اعجاب کوي ځان لوی سړی ګڼي دارنګې شرعاً نبی کریم علیه الصلاة والسلام څه فرمایي هغه دا فرمایي ثلاث مهلکات درې صفتونه په انسان کې درې عادتونه په انسان کې هلاکون کی د انسان تباکون کی د انسان خبره په مسلمان کې او بیا په مسلمان کې په یو صالح انسان کې ځان ته صالح وي نو د مسلمان د پاره درې صفتونه څنګه دي هلاکون کی دي تباکون کی دي لوی آفتونه دي کم دي شح مطواع شح دیته ویل شي چې ستا په مال کې کم حقونه زکات صدقۃ الفطر د اهل او عیال نفقه او د ګوډانو کفاله چې ستا باندې ده او زکات او صدقۃ الفطر دا یو سړی نه ادا کوي دغه مهم جز دی خود دې سره سره حرصم کوي حرص صح محبت د مال سره پر جمع کولو کې په نارواو او کپرواو نو شخص دغه نه مرکب دی چې یو خواته د الله تعالی چې کوم حقوق دي ستا په دې مال کې هغه نه ادا کوي بلې خواته د مال سره ډیر زیات حرص هم دی
نو دغه صفت چې په انسان کې وي بیا څنګه انسان کې وي مطاع دا شح چې ده د خبره منلی کېږي او ته خبره منې ته مطیعي چې خبره اطاعت کوي خبره منې او شح چې ده آستا مطاع شو دغه خبره ته منې سبحان الله ته ځان ته مسلمان وې قرآن کریم او حدیثو کې هغه تا ته وایي چې اطاعت بس صرف د چا کوي د الله تعالی بیا د هغه په امر به اطاعت د چا کوي د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام بیا د الله تعالی او د نبی صلی الله علیه وسلم په امر به اطاعت د چا کوي د هغه بادشاہ چې مسلمان او عادل وي نو مسلمان خو مکلف دی په اطاعت د چا باندې د الله او د الله د رسول او د ولی الامر او تل تسلی وکړه ته اطاعت د چا کوي د شح د بخل او د حرص نو ځکه دا ستا دپاره هلاکوونکې صفت نه دی دارنګې بل هلاکوونکې د انسان د مسلمان دپاره وهوان متبعون خواهشات د نفس د زړه د شیطان متبعون چې د هغې تابعداري کولی شي تا ته چې زړه څه وایي نو ته یې تابعداري کوي نو ته یې تابع او دا د زړه خواهشات د زړه غوښتنې ستا څنګه دي متبوع الله تعالی قرآن کریم کې پیغمبر علیه السلام په حدیث کې مسلمان مکلف کړی چې ته به د چا تابعداري کوي د الله د کتاب د پیغمبر علیه السلام د حدیثو او ته د چا تابعداري دې شروع کړې د خپل خواهشاتو د نفس تابعداري دې شروع کړې ستا تنفس هغه عنعنې هغه رواجونه او هغه فرهنګ چې هغه د غرب نه راغلی هغه د شرق نه راغلی هغه په خواهشاتو بنا دی هغه په فحش باندې بنا دی په ازادۍ باندې بنا دی ستا زړه هغه غواړي چې هغه کلتور او هغه عنعنې او رواجونه تا ته خوښ کړي نو ته د دغه هوا ستا متبع ده ته یې تابع نو دغه صفت په تا کې څنګه دی هغه صفت دی چې هغه د مسلمان دپاره هلاکوونکی صفت دی دریم و اعجاب المرء بنفسه دریم هلاکوونکی د مسلمان ابیا په مسلمان کې خاص کار د لوی خلق څه دی اعجاب المرء بنفسه چې لوی ګڼي یو انسان خپل لوی ګڼي یو انسان خپل ځان یو انسان خپل ځان کې کمال ګوري هغه کمال په وجه د ځان لوی ګڼي دغه کمال په وجه د ځان لوی ګڼي او که دا ورسره ملګری شي چې دغه کمال په وجه د ځان لوی ګڼي او بل څوک بیا سپک ګڼي نو بیا د دې سره تکبر هم راغی نو دغه د اعجاب چې دا مخکې په مقدماتو کې ما خبره وکړله دلته د دې حدیث نه هم دا ثابته شوه چې دا د انسان په هغه صفتونو کې یو صفت دی چې مسلمان د پاره هلاکوونکی صفت دی یو آفت ته تباه کوونکی آفت دی او دا داسې صفت دی چې مسلمان خو د ټولو مراحلو نه خو تیر شو چې علم کې نقص و خود د کوشش دا وکړه انتها کمال حاصل عمل کې خو نقص و عجز و خود کوشش وکړه په دې ټولو کې عمل وکړه احسان دا درې وړه مرتبه په ځان کې راوستي او د الله تعالی د نعمتونو شکر ادا کول دا فرض محال کا چې دایم وکړو او قطعا نشته
د الله تعالی د صفاتونو ثنا او صفت کول، د الله تعالی صفاتونو ذکر کول په ثنا او په صفت کې دا محال دی، قطعا نشي کولی. فرض کا چې وایي په دې ټولو مراحلو کې چې د ځان څه وکړلو، دغه د ځان کمال وګڼلو او ځان لوی سړی وګڼلو، نو په دغه کې اکثره خلق، اکثره لوی خلق او صالحان په دغه اعجاب المرء بنفسه کې چې په دغه کمالاتو باندې دا د سترګو کې وي، د په فکر کې وي او ځان لوی ګڼي او خلق حقیر ګڼي، نو دا آخرانه دام د شیطان چې دی په هلاک کوي. نو ځکه نبی علیہ السلام فرمایي چې دریم هلاکونکې صفت د مسلمان دپاره، د مؤمن دپاره هغه څه شی دی؟ اعجاب دی. الله تعالی دې موږ او تاسو ته په دغې باندې د سوچ کولو، د فکر کولو توفیق راکړي او دا ذهن او عقیده د الله تعالی موږ او تاسو سره پیدا کړي چې موږ په هر صورت موږ عاجز یو، موږ ناقص یو، موږ ذلیل یو، موږ کامل نه یو. نو الله تعالی به زموږ او د ستاسو دا عجز، دا تزلل او دغه تواضع به الله تعالی زمونږ په خپل دربار کې قبول کړي چې زمونږ په علم کې کم نقص دی، عجز دی، عمل کې مو دی، احسان کې مو دی، د الله تعالی د نعمتونو په شکر ادا کولو کې دی، د الله تعالی د صفتونو په ثنا او صفت کې دی، دا به الله تعالی مونږ او تاسو ته په خاص رحمت باندې بیا جبیره کړي او الله تعالی به په خاص رحمت بیا جنت ته یوسي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.